د سوات په تاریخي پوهنځي چانسيب کالج ودودي حال کې د انټي کرپشن د نړیواله ورځ په تړون د انټي کرپشن محکمې لخوا د یوې غونډې تابعه وشوه چې په کې د کرپشن د مخنیوي په باب له تقریری مقابله هم وشوه. دغه غونډه کې د اسیسټنټ ډایرکټر انټي کرپشن سوات امجد اقبال د مشر میلمه په توګه ګډون درلود. د پوسټ ګریجویټډ چانسيب کالج پرنسپل وپا محمد، د ګرلز ډیګری کالج سیدو شریف پرنسپل نرګس آرا، د ګرلز ډیګری کالج خوازخیل فیمیل پرنسپل تر څنګ ګڼ شمېر نارینه او ښځینه استادانو او زده کوونکو ګډون درلود. په دغه موقع د اسیسټنټ ډایرکټر انټي کرپشن سوات وینا وچی دا مقامی ذمہواری ده چې بدعنوانی او کرپشن کوونکي خلک بې نقاب کړو. دا کرپشن ختمول یوازې د یوې ادارې کار نه بلکې یو موټی کېدل بغواړي. خو که تاسو او زما د قوم د مستقبل ما سره ولاړی نو زه تاسو ته ګارانټیډ دا خبره کوم چې پاکستان نه به کرپشن ختمیږي. کرپشن به الله ختمیږي چې کله مونږه خود احتسابي شروع کو، خپل احتساب په خپل شروع کو. مونږ سره د ډیر خلکو سره زمونږ واسطه راځي یره چې فلانکی جی کی کرپشن کیږي، راشه ما سره ملاتړو کا ما سره پدی ماحول کی راجمشه چې مونږه دا کرپشن ختم کو. په دغه موقع د جانزیب کالج پرنسپل پیدا محمد او ګرلز ډیګری کالج سیدو شریف پرنسپل نرګس آرا تر څنګ یو شمیر استادانو او راغلو میلمنو ویناګانی وکړي. دوی ویل که هر تن په ذاتی توګه د کرپشن ختمول ضروری وګڼل نو په اجتماعي توګه به مونږ له دې مرض خلاص شو. د انټي کرپشن د نړیوالې ورځې په تړاو په دغه موقع د یادی موضوع په لړ کې د تقریرونو مقابلې هم وشوې. دغه مقابله کې د جانزیب کالج په شمول نور یو شمیر تعلیمي ادارو نه راغلو نارینه او ښځینه زده کوونکو برخه واخیسته او لومړی راتلونکو تنانو ته شیلډز او انعامات ورکړل شول.